دا د سویلی افریقا د شمالي کیپ ولایت پلازمینا کیمبلی خار دی چیرته چې افغان لوبډله نن د 19 کلنو نړیوال جام خپل لومړی لوبه د کوربه هیواد سویلی افریقا سره ترسره کوي. په دې نړیوال جام کې شپاړس لوبډلې په څلورو مساوي ګروپونو ویشل شوي دي چې افغانستان او سویلی افریقا په ګروپ ډی کې قرار لري. دواړه لوبډلې د خپل ګروپ د دوو مخکښو لوبډلو په حیث پیژندل کیږي. د نړیوال جام په تیاری کې سویلی افریقا دوه لوبې کړي چې لومړی لوبه یې سریلنکا ته بایللې ده او دوهمه لوبه یې له نایجیریا ګټلې ده. نایجیریا نسبتا نوې او ځوانه لوبډله ده، شاید دغه یوه وجه وي چې سویلی افریقا ته لوبه ډېره په اسانۍ ګټلې ده. افغانستان هم په لومړۍ لوبه کې د هند سره د هند څخه ډېره ستره ماتې ومنله، خو په دوهمه لوبه کې یې ډېره ښه کارګردګي وکړله او پیاوړې لوبډله انګلستان یې مات کړ. اوس ما سره د افغانستان د لوبډلې کوچ ښاغلی رئیس احمدزی سره دی چې د لوبې په څرنګوالي او د خپلې لوبډلې په چمتووالي ورڅخه پوښتم. احمدزی صاحب، ستړي مشئ، د لوبډلې په تاریخ ته ووایئ. تاسې تقریبا دوه هفتې مخکې راغلیستئ سویل افریقا ته تر څو دغه موسم سره ځان بلد کړئ. لوبډله مو څومره چمتو ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته اولیدونکو. دا نوینې تقریبا په دویم د جنوري باندې موږ دلته راغلي یو، پنځه شپاړس ورځې دلته وسولې او تر اوسه پورې چې موږ څومره تمرینات کړي دي ماشاءالله پوره ترې خوشحاله یو. او د دغې آب و هوا سره چې وینې چې اوس دلته سور لمر هم ده، نو دغې سره پوره بلد یو. او نو کوشش مو پوره کړی، توکل په خدای ګورو چې لوبغاړي نن په میدان کې د دغو تیرو پنځه شپاړس ورځو د کیمپ نه دوی څومره پیدا اخلي چې دوی به داخل د میدان کې هغه ترسره کړي. سویلی افریقا هم پیاوړې لوبډله ده، افغانستان سره په تیرو نړیوال جامونو کې دوه وار مخامخ شوې ده چې افغانستان ته یې د کرکټ په استعمال ډېر ټف ټایم ورکړی او دواړه لوبې ته یې ګټلې دي. اوس په دې لوبه کې څه مختلف پلان لري یا مو لوبډله په څه پوهې کړې ده چې بدل یې وکړي تر څو سویلی افریقا د ماتې سره مخ کړي او یا هم ښه لوبه ورسره وکړي؟ واقعاً چې افغانستان چې کله هم دوی سره لوبې کړي دي، که په دغه واخیرو کې وګوري موږ دوی سره په هندوستان کې دوه لوبې ترسره کړې چې دواړه دوی ګټلې وې. تر دې نه مخکې په 2014 کې ګومان کوم چې په یو جام جهاني کې موږ سره مخامخ شوي وو، هلته هم افغانستان ته ماتې ورکړې وه. خو تېر وختونه تېر وخت دا د افغانستان ټیم چې اوس په کوم حالاتو کې ده، څومره چې دوی آمده دي، څومره چې په دغه ټیم کې اوس ښه پیاوړي لوبغاړي دي، نو انشاءالله دا ویلی سم چې کوشش به موږ کوو او لوبغاړي ورته پوره آمده دي. نور ګورو به چې نتیجه به څنګه وي، خو انشاءالله ډاډمن یم. کپتان ته مو مشوره څه ده؟ ځکه وکټ تر ډېره داسې ښکاري چې توپ وهنې ته برابرې، تاسې که په څو ګټئ لومړی به څه کوئ؟ نو دا به لږ وروسته خبرې چې څه فیصله به کوو، څه به ګورو، چې کله ټاس وشي دا به بیا معلومات کېږي. البته موږ ورته پلان کړی ده، هغه خپل پلان باندې به ځو او هغه د پلان مطابق باندې انشاءالله پوره مخالف لوبډله موږ کتلې ده او خپل هغه کمزورتیا او مثبت او منفي پوینټونه دې موږ خیال ده، نو فیصله وروسته کوو چې کله ټاس وشي. مننه د وخت نه مرسته. کور ودان، خوشحاله اوسئ. رئیس احمدزی و چې د لوبډلې په چمتووالي خبرې وکړلې.